دا حنا فو ترجمان دے پا ہر چا بندی ڈیر گران دے پنچ پیریانو وہابیانو بریلیانو تا طوفان دے ورتا تل درد اسمان دے سمف مثل دزماری دے زمون شیخ شیخ رحم اللہ حاقنی دے حاقنی. اول جلد 28 صفحہ کی لکھی زب پختو ترجمه و مزکه چې به وخت ډیر اخلي هغه دا چې یو انسان مشزنی کوي د لاس نه کار اخلي پروژه کې نو دا د سر روزه نه ماتي بلکې ک نکای نه یو د شهوت سړولو لپاره دا کار کوي نو دا ګناه نه ده. نو اوس ګوره دا څومره لوی اجازه ده چې د فقه حنفی ته ملو د خلکو ته ملو کړی ده. خدا امام ابو حنیفه سی بدنام کړی دا والله چې دا ورسته خلکو تړلی زب خناس دمر ایمان و غیرت خود رکی نشته چې پخپل باندې هدایه و گوری یا عالمگیری و گوری یا قاضی خان و گوری. دا اعتراض دی د یوسف جی پوری لا مذهب نه را نقل کړی دی. دا اعتراض یوسف جی پوری لا مذهب په حقیقت الفقه صفحه 211 کې کړی دی او د دې جواب دا دی چې دا زموږ د فقه پوری افترا ده. یو دوه حوالی درته ذکر کوم. په در مختار جلد 2 صفحه 113 او صفحه 114 کې لیکي چې او استمنا بکفه فانزل قضاء. دا مدر ته مختصر عبارت را نقل کړو. یعنی روژه دار کچرته استمنا بلید وکړه او انزال وشو نو قضا پر واجب ده. دویم عبارت واوره په شامی جلد 2 صفحه 109 کې لیکي فلو ادخل ذکره فی حائط او نحوه حتى امنا او استمنا بکفه بحائل یمنع الحراره یأسم ایضا. یعنی کی یو چا ک یو چا خپل اندام مخصوصه په دیوال او یا په بل داسې شي کې داخل کړو او انزال وشو او یی استمنا بلید وکړه اگر چې ذکر په کوم داسې شي کې تاو کړی وی چې تر لاس پورې د اندام مخصوصه حرارت نه پریږدي بیا هم ګناګاریږي. او دارنګ مخکې لیکي الاستمناء حرام وفيه التعذير. پلاس باندې خپل شهوت پوره کول حرام دی وفيه التعذير او پدې کې تعذير دی. یعنی د دې استمنابلیت کون کې تب سزا ورکول شي. دا خو زمونږ د فقه عبارات شو. الزامی جواب اوره ستاسو نکاح لا مذهب غیر مقلد نور الحسن نکی لیکي چې استمنابلیت حلال ده او که د ګناه ویروي نو به لیکي چې بیا مستحب ده او یا واجب ده. عرف الجادی صفحه 202 او عجیب ده چې صحابه ته نسبت کړي ده داسې لیکلي بلکې بعض اهل علم نقل ان استمنا الصحابه نزد غیبت از اهل خود کرده ان. یعنی معاذ الله صحابه کرامم دا غلط عمل کولو معاذ الله ثم معاذ الله د خپل کور خبر دیواله. دم خدا خبر سړی په خلینه راځي. عالمگیری اول جلد 13 صفحه کې لیکي کې یو سړی د خپل خزي د عورت سره خپل د مخصوصان د ملاو کی او د دین او بم وزي نو په دې او د س نه لازميږي. د امام محمد قول له دې خبره تک سوچو کې لا مذهب خناس دا اعتراض دیم د یوسف جی پوری د حقیقت الفقه صفحه 192 مسله نمبر 103 نه راغلا کړي او راپټ کړي دی. خپل خو دومره ایمان او غیرت نه لري چې کتابونه مطالعه کړي. الته په فقه دا اعتراض کړي دی چې په فقه کې راځي چې د باکیری سره چې جما وشي او بکارت زایل نشي نو غسل نه دی لازم. حواله په در مختار جل اول صفحه 3 ور کړي ده. الجواب په در مختار کې د دې وجم لیکلې ده چې فإنها تمنع التقاء الخطانين. بکارت د خزي او د سړي د خطنګانو د لګیدلو نه مانع ده. نو د بکارت بقا د دې دلیل دی چې علاج نه دی شوی دخول نه دی شوی او په داسې حالت کې چې انزال نه شوی دخول هم نه شوی غسل نه لازمیږي. ومن ادعى خلاف ذلك فعليه البيان. د خپل کور حال دی واخله. زستا د فقه یو څو مسائل ذکر کوم. تاسو په نزول البرار کې لیکلي چې خونسا مشکل یعنی اجڑا سره چا جما وکړه نو په فاعل او په مفعول دواړو باندې غسل نشته. نزول البرار اول جلد 3 نمبر صفحه. دویم وابیانو لیکلي چې کچا آله د تناسل په ټوټو کې تاو کړه او جما وکړه
نو کلیزت د جما محسوس نشي غسل نه دی فرض. نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. دریمه مسئله و بیان لیکي کومي خزي چې په خپل شرمګاه کې ګوته ووهله غسل پرې نه دی فرض. نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. علامه زبا وکټوریان لیکي چې کمی وابڼې ښځې د خره یا د سپي یا د شادي یا د بل کوم حیوان اندامې مخصوصه په خپله شرمګاه کې داخل کړو غسل ورباندې نه دی فرض. وګورئ د وابیانو کتاب نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. دارنګې وابیان لیکي چې کومه وابڼه ښځه خویا لرګی یا بانجان په خپله شرمګاه کې ووهي غسل پرې نه دی فرض. نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. دارنګې وابیان لیکي چې که ښځه د مړي ذکر په خپله شرمګاه کې ووهي غسل پرې نه دی فرض. نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. دارنګې وابیان لیکي چې که ښځې د نابالغ هلک ذکر په خپله شرمګاه کې داخل کړو غسل پرې نه دی فرض. نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. دارنګې وابیان لیکي چې د کباکرې نجلۍ سره جمع وشوه لیکن بکارت یې زایل نه شو نو غسل پرې نه دی فرض. نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. دارنګې وابیان لیکي چې کم وابي په خپله دوبره کې بانجان یا لیړو یا لرګی ووهلو یا یې د مړي ذکر په خپله دوبره کې داخل کړو یا یې د خره سپي یا د شادي ذکر په خپله دوبره کې داخل کړو نو غسل پرې نه دی فرض. وګوره نزول الابرار اول جلد 43 نمبر صفحه. زه به د تصویر سره درته نشر کوم د خپل کور حال دی واخله دا ګند په کومه طریقه صفا کې. بل حواله اول جلد عالمگیری 45 صفحه. که بعضی بدن ته نجاست ورسیږي او دای په جبه وڅټنو بس دا پاک شي. لا مذهب خناس دا اعتراض دی د یوسف جی پوری د حقیقت الفقه صفحه 199 مسئله نمبر 195 نه را نقل کړی دی. لا مذهب انټرنیشنل دروغجن او کذاب یوسف جی پوری هغه په فقه باندې اعتراض کوي چې په فقه کې راځي چې که څوک په نجاست لړلې کپړه دومره وڅټي چې د نجاست اثر ترې ختم شي نو دا کپړه پاکه ده په عالمگیری حواله ورکړې ده. نو جواب ګوره دا دی چې د فقه د مسئلې دا مقصد نه دی چې د دې نجاستونو د پاکولو صرف همدغه طریقه ده او بس، بلکې فقه دا بیانوي چې که داسې صورت پیښ شو نو حکم دغه دی. دا نجس فهمی صرف د وابیانو د دماغي نجاست نتیجه ده، بلکې په فقه کې دومره پاکیزگی ده چې په عالمگیری کې لیکلی دي چې کوم حلال حیوان چې نجاستی خوړلې وي هغه مه ذبحه کوئ او می خورئ، بلکې یو څو ورځې وساتئ او چې کله د غوښې څخه د نجاست اثر ختم شي نو بیا یې ذبحه کوئ او وی خورئ. اوخ تر 40 ورځو پورې وساتئ، میخه تر 40 ورځو پورې، چرګ تر 3 ورځو پورې او مرغۍ تر 1 ورځې پورې وساتئ. عالمگیری 5 جلد 298 نمبر صفحه. د دې مسئلې مثال داسې دی لکه یو څوک چې ووایي چې مسجد کې چې څوک میتیازی وکړي نو د هغې د صفایي درې طریقې دي. یو طریقه دا چې دا میتیاز هلته وچ شي، دویم دا چې هغه خاوره وګرې او بهر یې وغورځې، دریم دا چې هغه ځای ووینځي. نو دلته دا حکم ذکر کړو، د دې دا معنی نه ده چې په مسجد کې میتیازی کوه، بلکې که چا کم قمقل پکې وکړي نو اوس به په کومه طریقه پاکیږي. دارنګې دلته د فقه د مسئلې مقصد دا نه دی چې نجاست څټه، بلکې که کم قمقل وابي وڅټلو نو د دې حکم بیا ذکر کړی دی چې دا نجاست پاک شو که پاک نه شو. همدارنګه یو ماشوم دی جوشک په خوله کې دی، نو په هغې باندې دی قی وکړي، نو دا جوشک نجس او چې دا ماشوم یې واپس وڅټي نو د دې څټلو نه وروسته، څټل خو نه دي په کار، خو د څټلو نه وروسته دا پاکیږي که نه پاکیږي؟ نو د فقه حنفي مطلب دا دی چې د څټلو نه وروسته دا پاکیږي، څټل یې نه دي په کار خو پاکیږي. لکه مسجد کې میتیازی کول نه دي په کار، خو که وشوي نو د پاکولو طریقه یې څه ده. لا مذهب انټرنیشنل کذابه د خپل فقه لږ حال دی وګوره. تاسو په نزول الابرار کې لیکلي دي چې شراب پاک دي، په شرابو کې وړلم دول او ډوډۍ ترې پخول او خوړل جایز دي. وګوره نزول الابرار اول جلد 35 نمبر صفحه. دارنګې تاسو لیکلي وابیانو وکټوریانو چې د حرام دوا استعمال د ضرورت په وخت کې جایز دی. نزول الابرار اول جلد 1 نمبر صفحه.
دارنګي وکټوريانو لیکلي ک خنزیر یا خر د مالګي په معدن کې وګرځيږي او مالګ شي نو پاک دی او خوړل جایز دی. اول جلد 50 نمبر صفحه. دارنګي وابیانو لیکلي چې د سپي غول او میتیازي پاکي دي، د سپي وینه پاکه ده، د سپي قې پاک دی. نزول الابرار 9 او 50 نمبر صفحه. زه درته تصویر نشر کوم. دارنګي وکټوريان لیکي چې منی پاکه ده، وچه یو قلم دی، نری وی او کټینګي، نو چې پاکه شو نو خریبم. اول جل نزول الابرار 9 نمبر صفحه. ځکه د پاک شي په خوړلو کې ستاسو پنیس خو څه نقصان نشته. او دارنګي تاسو لیکلي دي په نزول الابرار اول جل 9 نمبر صفحه کې چې د هر حلال او حرام حیوان میتیازي پاکي دي.